خیر، جرمني پښتو لوستونو ته د A1 په کچه بیا هم په خیر راغلی. لومړی څپرکی دی، دریم لوست د ګرامر لوستونه. ورب، کانیوګاسیون، د فعل حالتونه. ورب فعل ته وایي، کانیوګاسیون د فعل گردان یا هماغه حالتونه چې د هر ضمیر سره یا د هر دویم ګړي دریم ګړي شخص سره یا کس سره کوم حالت نیسي یا څه رقم د حالتونه تبدیلیږي. مونږ دلته درې دانې فعلونه لرو. اصلي فعلونه که هغه باقاعده وي، یعنی همیشه په آخره کې ان لري، دا اصلي فعلونه یا ریشه یې همدغه ده. ایخ څه دی؟ ایخ ضمیر دی. ایخ زه، زما ضمیر یا د نوم په ځای چې څه کارول کیږي. زه. دو ته، دو ته. زی، تاسې یا دویم شخص، هغه چې مخامخ موږ ته ولاړ وي، موږ ورسره خبرې کوو، خو مؤدبانه ډول باندې موږ ورسره خبرې کوو، هغې ته زی ویل کیږي چې په غټ اس باندې لیکل کیږي. تاسې، تاسې. او ایه زی، ایه هغه دریم کس دی، نارینه کس چې هغه زموږ په منځ کې نسته یا یې موږ په باره کې خبرې کوو. او زی د نارینه ضمیر دی، ایه د زی د ښځینه ضمیر دی، ایه د نارینه ضمیر، ښځینه ضمیر. اوس راځو چې د هر ضمیر سره دغه فعل چې زموږ دی کوم حالت نیسي، څه رقم کارول کیږي او تبدیلیدل په څه شکل باندې وي. راځو ولې دا رقم دی. زه لنډه یو جمله په پښتو وایم که نه. مونږه د تلل وی لرو، د تلل، تلل، تلل دا د فعل اصلي حالت دی. که زه بیا وایم زه تلل، دا خو غلط سو. زه تلل نه، زه زم، زه زم. ته تلل، ته تلل، دا خو غلط سو که نه. ته ځې، ته ځې. نو اصلي دغه کوم د فعل حالتونو یا د فعل گردان چې دی د دې لپاره دی چې د هر شخص سره یو فعل څه رقم کارول کیږي. راځو ایخ کم، زه نسم ویلی ایخ کامن، ایخ کامن دا ناسم ده. زه وایم ایخ کامه، په آخره کې یو ای اخلي. ایخ کامه، ایخ کامه. دا د دې فعلونو قاعده ده چې د ضمیر سره ای اخلي په آخره کې، د ایخ ضمیر سره په آخره کې ای اخلي. دو، دو ته. دو کامست، په آخره کې اس تی اخلي، اس تی. زی، تاسی، زی کامن. دا فعل په خپل حالت باندې راځي، هغه اصلي حالت ځان ته اخلي، ځکه موږ مخامخ شخص دی هغه سره خبرې کوو او مؤدبانه ورسره غږیږو، رسمي جنبه لري. زی کامن. ایه زی، هغه نارینه، هغه ښځینه، هغې سره تل ټی راځي په آخره کې. د فعل په آخره کې چی راځي؟ ټی. ایه زی کامت، هغه نارینه یا هغه ښځینه راځي. هایسن، د راتلل، نومیدل او اوسیدل یا یو چیرته د ځاین اوسیدن. ایخ هایسه، بیا هم آخره کې په پای کې ای اخلي. ایخ هایسه. دو هایست، دلته بیا ضرور نه ده چې مونږه اضافه اس ورکو، ځکه دا خپله اس لري یا ډبل اس یا دا شاف اس دلته سته دی.
زی هایسن تاسې نومیږئ. er sie heißt په آخره کې ټی، نارینه یا ښځینه نوم سره په آخره کې ټی اخلي. دا باقاعده فعلونه دي. راځو زاین ته چې دا بې قاعده دی، د دې حالت د هر ضمیر سره تغییر کوي. لکه زه وایم ich bin، ما سره بن ته راغی یا یې شکل په بن تبدیله سو. زه یم، دو سره څه کوي؟ du bist، ته یې. sie sind، تاسو یې. sie sind. sie ist، هغه دریم نارینه یا ښځینه کس هغه دی. sie ist. دا له دې فعل سره وګورئ چې مکمل د دې حالت تغییر کوي. ښه به دا وي که چیرته تاسو هر فعل یادوئ هغه د گردان سره یاد کړئ، یا د تغییر شکل څه رقم وي د فعل په آخره کې د ضمیر سره. مثلا ایک سره ایک کومه لیکل کیږي، تاسو همداسې ایک کومه غوندې یاد کړئ. هایسه غوندې یاد کړئ، ایک هایسه. ځکه ځینې بې قاعده فعلونه دي چې هغې کې بیا تاسو ته سرګرداني پیدا کېږي چې زه دا څنګه اوس ایک دو زی سره وکاروم، یا د ضمیرونو سره زه دا څه رقم وکاروم. نو ښه به دا وي چې تاسو دا لکه ارټیکلونه چې نوم د ارټیکل سره یادوي، همداسې کوشش وکوئ چې فعل هم د حالتونو سره یاد کړئ چې څه رقم د یو ضمیر سره کارول کیږي یا پرونومن سره کارول کیږي. تر بیا ښې چارې. الله مو مل.